الصادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سورة بقرہ اول سپارہ آیت نمبر 111 یعنی یوسل ایولسم. وقالوا او دویوائی لن يدخل الجنتا ہچرے بداخل نشی جنتا الا من مگر حغسوک کان ہودن چی یہودی وی او نصارا یا نصرانی وی. اللہ فرمائی تلک امانیہم داد دوی ارزوگانی یعنی بی دلیل خبر دی. قل تورتو آیا ہاتو برہانکم راوڑے یقینی دلیل ستاسو ان کنتم صادقین کچرے تاسو رشتنی ہے. بلا بلکہ دا سے ندا من اسلم وجہہو چاچے تابع کو زان خپل للہ اللہ تا وہو محسن او دے خیستا عمل والاو فلہو ندلرا اجرہو ثواب دا عمل دے عند ربه پنزد رب دا ولا خوف علیہم او نبوی ہچ یرا پدوی باندے ولا هم یحزنون او نبدوی غم جن کیگی. قالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا. دی آیت کریمہ کے یہودو تا بلا راٹانا دا دوی پا غرور و پا دعوی دا جنت دوی پا ویچ جنت صرف زمانگ دا پارا دے. یہودیانو باویچ خاص منگ با جنت تزو عیسائیانو باویچ خاص منگ با جنت تزو. ربط دا دے آیت ما قبل سرا دا سدے چھے دوی با د خلقو د مرتد کولو د پارا دا دعوه کولا چې منګ جنتی خلقیو دې د پارا به دا خبره کولې چې دا خلق منګ نه متاثر شي وایي چې دا خو خاص خلق دی منګ به هم د دوی تابعداري شروع کو نو چې دوی له جنت خاص ده جنت خاص د دوی د پارا ده نو بیا خو پکار دے چه من دو دوی عقیدہ ومنو دے دا پارا با دوی دا دعوی کولے. اللہ جل جلالہ ور باندے رد کئی. اللہ فرمائی چه دا خوش ارزوگانی دی دا حس ارمانو ندی. ہودن او نصارا او دا پارا دا تفصیل دے یعنی نصارا پا ہودن باندے عطف دے. قالو دا دے سرہم مراد دے یعنی ہر ایوے ڈلے با جدا جدا دعوی کولام. یہودیانو بوے چھ منگلہ جنت خاص دے نسواراو بوے چھ منگلہ جنت خاص دے. وہ سوہم چھ خلق پا دے امت کے ہمشتری چھ آغاوی چھ منگا نازولیو منگا دا رسول اللہ اولادیو بس منگا دا پارا جنت تے منگا نیکان خلقیو. اللہ جل جلالہ پا دے ٹولو باندے رد کئی.
اللہ فرمائے تلک امانیہم دا رد دوی پا دعوے باندے اللہ فرمائی دا خوش ارزوگانی دی امانی جمع دو امنیتن دا ہر آغا شے چی نفس خواہش کوي خود دلیل ور باندې نوی د شریعت د طرف نه هیڅ دلیل نوی هغه ته خوش ارزوګانې وای لکه دا امت چې بدعات کوي یرجی څوک چې 12 ربیع الاول کوي نو دومره ثواب ده څوک چې 12 کوي نو دومره ثواب ده یرا محرم کې چې خروټه پخه کې نو دومره ثواب ده یرا شربت چې وکي نو دومره ثواب ده الله فرمای دا ټوله هغه خبرې دي چې دې باندې شرعي دلیل نشتا نو چې دلیل شرعي په نشتا او توای چې دې باندې ثواب ملاويږي نو الله فرمای دا ارزو دا تشا خوش ارزو دا ارزو دې توای چې بندا عمل نوی او تمنا کوي عمل نشتا او ده وای چې ز جنتی اما زما یقین ده په الله باندې چې مال به جنت راکړي دا د کافر صفت ده الک عمل خو کنه عمل د توحید وکا د الله خبره ومنا او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ومنا پس د حقینا بیا وایا چې رب مهربان دې مال به جنت راکړي نو چې ته اډو د الله او د رسول خبره نه مانی او ځان نه دین لګیاي جوړاوي نو الله فرمای دا د کافرو عادت او صفت ته چې بیا د جنت تملري قل تو ورتوایا اے پیغمبرا هاتو برهانکم راوڑے تاسو مضبوط دلیل برهان څه ته وایي البرهانو امام راغب مفردات القرآن کی لکی البرهانو اوکد الادلت الذي يقتضي الصدق ابدا برهان هغه مضبوط دلیل دی چې هغه همیشه د پاره درشتینوالی تقاضا کوي نو الله فرمای هاتو برهانکم راوڑے مضبوط دلیل ان کنتم صادقین کچره تاسی رشتینی ہے یعنی رشتنواله د دعوی بغیر د قطعی او د یقینی دلیل نه نکیږي نو چې یقینی دلیل در سره نو بیا برشتنواله راځي راوړه داسې دلیل کړه راوړه داسې دلیل چې الله یا تورات کی ویلی وی یا پروردگار عالم انجیل کی ویلی یا قرآن کریم کی راغلی وی چې د یهودیانو د پاره جنت خاص ده یا ویلی وی چې عیسایانو د پاره جنت خاص ده یا ویلی وی چې د چا پیغمبر اولاد وینو هغوی د پاره جنت خاص ده نا چره دی باندې دلیل نشتا نو بیا به جنت ته څوک ځي الله قانون بیانوي اللہ جل جلالہ رد گئی پا یہودو باندے چه تشو دعوو سرکار نکیگی نا قومیت سر تعلق لری او نا دا نسب سر تعلق لری بلکہ چاکے چدارات لن کی صفتونوی آغا سڑے با جنت تزی کے آغا کہ آغا دا کلالانو دا اولاد نولی نئی کاغه د نایانو د اولاد نه ولی نه کاغه د يهوديانو د اولاد نه ولی نه کاغه د عیسایانو د اولاد نه ولی نه خو چې دارتلون کی آیت کې کم عقیده او کم صفات بیانېږي دا چې چا کی وی هغه جنت تزي بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون نتعلق لري نسب سرا او نقومیت سرا بلکہ دے سرا تعلق لري چه عقیدہ د توحید وی صرف یو اللہ منی الله سره په یو خبره کې څوک نه شریک وي او دویمه خبره ده
چې اتباع د سنت پکې وي، یعنی کم کار چې کوي هغه کار د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وي. امام ابن کثیر رحمه الله د قبولیت دو شرطونه نور ذکر کړی دي. هغه وی چې کم عمل کوي یو خو به هغه عمل خالص وي د الله د پاره، هغه کې به د نیت د بلې خبرې نه وي، ریا نیت به د پکې نه وي، د خلقونه د شرمېدو اراده به دې نه وي وغیره وغیره. دویم نمبر هغه به د شریعت او د سنت مطابق وي. نو کنیت کې اخلاص وي، خ مخلص ته لکه دا کم خلق چې دولسمی کوي، دا کم خلق چې بدعتونه کوي، دا کم خلق چې محرم کې خوراکونه پخوي، دا کم خلق چې خوش په باندې خیراتونه پخوي، یا شعبان کې 15 روزه باندې 15 شعبان باندې خلق روزي نیسي، دا ټول خ اخلاص لري. ځکه چې بعضی خلق په 12 کې سندګان حلالي، بعضی پکې میخه حلالي، بعضی پکې غویان حلالي، ګډو د بيزو خوړو شمار نشتا. نو دا اخلاص نه بغیر سوال نه پیدا کیږي چې دومره لوی تاوانو کی. نو دا عمل کې خو اخلاص شته، خو چون کې اتباع د رسول پکې نشتا، ځکه نه قبليږي، ځکه چې رسول الله دولسم نه کړي او دلیل قطعی ور باندې نشتا قران کې. ومه صده کې چرته شروع شوه ده، یو بی دینه بادشاہ مظفر الدین کوکر بن اربل دا کار شروع کړي، او یو درباری مولاو ابن دحیه کلبی هغه ور لدا ایجاد کړي ده. نو لہذا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے من عمل عملا لیس علیہ امرنا فهو رد. رسول الله فرمائے چې چا یو داسې عمل وکړ چې زمنګ د طرفه پاغه باندې اډر نو، منګ طرف نه هغه باندې حدیث نو، یعنی پیغمبر نو ویلی چې دا کار وکا، نو چې څوک کوي رسول الله فرمایي فهو رد، دا عمل مردود ده. کده پکې سندگان حلالي الله تقبل ندي، کده پکې ډېری پیسې لګي الله تقبل ندي، ځکه چې دا عمل د سنت مطابق نه ده. اوس قانون بیانوي بلا د يهودو د نسواراو د داوی تردید کوي چې نه دا سند لکتا سوای. من اسلم اسلام او استسلام تابعداري ته وای. من اسلم چاچه غاړه کې خدا، چاچه سر کې خدا، چاچه ځان تابع کو، او د اخلاص په معنا هم راځي. من اسلم چاچه ځان تابع کو، من اسلم وجهه لله، وجهه ذکر د اشرف الاعضاء، مراد تینا توحید، مراد تینا ټول بدن دے. وجهه چاچه ټول ځان تابع کو، یعنی خپل ټول ځان منقاد کو او تابع کا اللہ تا. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ فرمائی اے اخلصا دینہ و عبادتہ، چاچے اخپل دین و عبادت خاص کا، مراد تینا توحید دے عقیدتن و عملن. گورا یو عقیدہ کی یو والد اللہ دے، یو عمل کی یو والد اللہ دے. دیر خلق پا عقیدہ کے دامنی چی اللہ یو دے شریک نلری، خو عمل کے اللہ سر نور خلق شریکان کئی. کلا چی زید عمل راشی نو بیاد بل چانا متاثر کیگی. زڑکے دننا یو سڑے ولاڑ دے مثال بیان کے زیما دلتا ناستیم بیان کوما دا اللہ دین بیانوما. یو سڑے را ننوزی پا دے دروازہ باندی، اغا مالدار ہوئی یا غٹ سڑے ہوئی یا لوی ملاوی، نو آغا چه څنګه را ننوزی زدا آغا دا یرینا یا دا آغا دا خوشحالولو دا پارا آغا موضوع بدل کما خبر ہمیں شروع کریوی
اغا مقصد سوچا بدل کم دا اغا دا خوشحال ولو دا پارا زڑکی می راشی چیر جی دا خبره چه دا دا پا مخ کی حکمانو دے خو پی خپکیگی دا کمی خبره دے چه سہار نکولی دے خلقو لدے بیانولی دا کد دے دا پا مخ کی حکمانو دے خو خپکیگی او دے خو مالا زکاة را کئی یا سرسایہ را کئی یا کوٹر علا را کڑی دا یا وغیرہ وغیرہ زماتنا چا مفادات تی نزدہ حقد خوشحالولو ارازاد وجنا موضوع بدلکم دا لوی شرک تے عملی شرک تے دا کما خبرہ چھ دا اللہ دا وجنا کی گی آغا دے دا چا دا وجنا اکڑا دیتا عملی شرک وائی عقیدے کی خودن نتا سڑے اللہ سر نشریک بولے کتا نچوک تپوسو کی چه دا سڑے چراننوتو دا اللہ سر شریک دے کنا تباورتے چه نانا قطعا شریک ندے و دلتا عمل لکت سنگ چه دا اللہ دا پارا کی گی دغا سے دی دا پارا ہوکا اللہ دا پارا سڑے گناہ پریک دی ثواب طرف ترازی اللہ دا پارا سڑے غلط خبر پریک دی خی خبر طرف ترازی نو تا دا یو مخلوق دا پارا غلط خبر یا خبر پری خوابل طرف تراغلی منشد دا مخلوق رضاوا خبر پوش وے دیتے ہوئے لیکی گی عملی طور باندے شرک نو بلا من اسلم وجہہو للہ چاچے تابے کو زان اخپل اللہ تاؤں یعنی عقیدتن ہم اللہ تتابے کو عملن ہم اللہ تتابے کو وہو محسنون او دے خیستہ عمل والاو خیستہ عمل نا مراد یو خدا دے چھ عمل دا شریعت مطابق وی اللہ و رسول فرمائی لیوی چھ دا عمل وکے پس دا حقی نئے کوئے او بلدہ وہو محسنون دے پا دے عمل کی اللہ تا متوجیوی کلا کلا سڑے عمل کئی و متوجی سڑے اللہ تا نہیں لکہ زمانستا سمنجونا موج منگا اللہ تا کو روجہ منگا اللہ تا ساتو حج منگا اللہ دا پارکو خودنا توجوم اللہ طرف تا نہیں ولاڑ مانزکیو او سوچنا مبلخواوی نو دا احسان ندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا یو صحابی پختنو کا چچنگا عمل پکار دے احسان ستوئی آغور توئی ان تعبد اللہ کانکا تراہو تو چی دا سے عبادتو کے در رب العالمین لکا چی تا اللہ وینے دا سے عبادت کوالکا بالکلی چی مخامخ وینے یو سڑے چکلا مخامخ ولاڑوی پاورمین پا سڑی باندے ولاڑوی عربو کی ٹیکدار در باندے ولاڑوی پاکستان کی نو تبت سنگا کار کئی ٹٹکے بت سنگا زر زر ڈکوی و زر زر بیوڑی چی پرمین را باندے نظر رانشی چی تا خکار کی سستی کئی کنی ڈسچارج کئی نو چی مخامخی وینی سمرا ٹیٹکار بکوی دغا سیدہ لا عبادت ہوکا دا سے وکا کانکا تراہو لکت چی رب مخامخ وینی او کچری دے دا تصور نہ پیدا کی فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ کچری تزان باندے دا سوچ نشے غالب کولے چھتا اللہ وینی نو کم از کم بیاداو کا فَإِنَّهُ يَرَاك دا سوچ را والا زڑکی چاگا خودتا خام خاوینی تی نوی نزا خو کم از کم دا سوچو کا چاگا تاوینی وہو محسنن دا سے حال کی چت خیستہ عمل والاوے یعنی عمل کی متوجہ وے اللہ تا زان منقاد کے او تسلیم کی اللہ تا بیا پدے حکم کی اللہ تا متوجہ شے نو اللہ فرمائے لا خوف علیہم کلا دے چھے عمل کے دا کار راگے چھ توحید در کی پیداش یو اللہ دے منلو او عقیدتن و عملن دے حق سر شرک نکولو او دویما خبر دا چھ عمل دے ہم خواستو دا شریعت مطابقو عمل دے دا شریعت مطابقو بدعات چھ چمر دی چھ پدے کمو سیزونو باندے جگڑا دا شیشتا و دا شی بدعات تے چو کوئی ثواب دے چو کوئی بدعات تے
دا بدعات ټول هغه دي چې دا د شریعت نه ثابت نه دي. جګړه په ځکه ده د شریعت نه ثابت وای چا جګړه په نه کوله. یره چې رسول الله نه کړي خو ښه عمل خدای کوي. دا څه ښه عمل اډو کې دی نشي چې ښه عمل یو پیغمبري پرېږدي. کم عمل سره سړی جنت ته ځي او پیغمبري پرېږدي دا نشي کېدی. نو الله فرمایي کله چې عمل مزیدار شو عقیده دې جوړه شو نو الله فرمایي ولا خوف علیهم نبوي هیڅ یاره په دوی باندې لا خوف علیهم آخرت کې به د خلقو باندې خوف نه هغه ورځ چې هغه د یاري ورځ ده ډېر زیاته د یاري ورځ ده هر سړی به یریږي. الله فرمایي دې ورځې باندې با داسې خلقو باندې هیڅ یاره نه ولا هم یحزنون او په حالت د مرګ کې به دا سړی غمجن نه. کله چې سړی مري نو ډېر غمجن وي سړی پریشان وي چې بچی می پاتې کیږي خزه پاتې کیږي جائیداد پاتې کیږي یا ما عمل نه دې کړي الله و ما سره څه کوي. الله فرمایي ولا هم يحزنون دا سړی به په وخت مرګ کې مطمئن وي غمجن بنئ. لکه سیدنا بلال رضی الله تعالی عنہ مبارک راضی چې هغه کله حالت د مرګ راغی نو هغه خاندل ډېر زیات خوشاله او چا ورته وی دا ولې خاندې هغه ورته ان القا محمدا واصحابه که خدای کوي سبب محمد رسول الله او خپل ملګرو سره به ملاو شمه نو خوشاله چې هلته روان یم چې نیک عمل کړي مرګ نه یری منګه د مرګ نه ځکه یریږو چې زمونږه اعمال برابر نه وي. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. برای قانون بیان کو چې جنت ته هغه سړی ځي چې هغه 100% موحد وي شرک نه کوي عملا او اعتقادا او ورسره عمل د شریعت مطابق وي. وقالت اليهود او واي يهوديان ليست النصارى على شيء چې ندي نصارا په هیڅ دین باندې. وقالت النصارى او واي عيسایان ليست اليهود على شيء چې ندي يهوديان په هیڅ دین باندې. وهم يتلون الكتاب او دوی الولید الله کتاب كذلك دغسه قال الذين ویناک ولهغ کسانو لا يعلمون چې نپویدل یعنی بعلم خلقو مثل قولهم پشاند وینا د دوی. نو فالله يحكم بينهم الله فیصله بفیصلو کی پمند دوی کې یوم القیامت پورز د قیامت باندې فيما پهغت کې کانو فيه يختلفون چې دوی په هغه کې اختلاف کوي. دلتا بلا زور ندام بل زجر دے دوی لا چې حسد جنت دعوی کوي حالان کې دا دومره بی دین قوم دے چې د یو بل دین هم نمانی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته یو نمونه تسلیم ورکي چې اے پیغمبرات مخه پکېګا ته وای چې زما دین نمانی. دا دومره بیکار خلق دی چې خپلو ما بینو کې هم د یو بل دین
یهود عیسایانو نوئی چه دا کافر دی اچ دین ورسر نشتا عیسایان یهودو نوئی چه دا کافر دی ہس دین ورسر نشتا دا یو بل حق دین نمانی ولی چه وقت خدا غوی دین حق وکن کلا چه قرآن نو راغلے نو دا یهودو دین خپل وقت کی حقو دا عیسایانو دین پا خپل وقت کی حقو دوی پا آغا وقت هم دا یو بل دینو زکر چه تورات لکلی دی چه سلام بر حق نبی دے او یہود تر نہ انکار کئی حق نبی نہ انکار کئی انجیل لکلی دی چه موسیٰ علیہ السلام حق نبی دے نو نصارات نہ انکار کئی نو دا حق نبی نہ انکار دے پیغمبر علیہ السلام تا فرمائی چه تعجب خبر نشتا دوی پخپل ما بین کے ہم یو بل نمانی او دا بیماری پا دے امت کے ہم دا دے امت کے ہم یو جماعت ملا دا بل جماعت ملا دین نمانی مخ کی خوبا صرف خلق ہوئی چھ مذہبو نہیں یرا امام اعظم سے مذہب دے و امام شافی دے امام مالک دے امام احمد ابن حنبل دے یرا څلور مذہبو نہیں څلور مذہبو نا خلاقو وغد کفن کشف والا خبر دا چھ یو سڑی کفن پټولې ډېر خپاو چې کلمړې ده چا وته چې ولې غم جنوي چې یار امرما خلبره پسې بد دعا کوي چې ټول عمر کفن پټ کړي زوی وته وي چې بابا خپکیګما زبد په خلکو بخما تعالی ټول خلک دعا کوي غم چېونه کې نو چې دې کله مرشد خپلاري زوی کفن پټولم شروع کړل او د میډي به بي عزت ور سره کوله نو بیا به خلق وی چې هغه پلار ډېر خو هغه خو به تش کپن پټ کلا بړو دا سړی خو سړی مردم ګډ وډ کی ټول بی عزت یې کی نو نن مسلمانانو هغه څلور مذهبونه او بخل څه شي کړل هر جماعت ځان له مذهب ده د پلار څلور ځامن دي پنځمه پلار ده د هر چا ځان ځان له دین ده ہر جماعت والا زان زان لدین دے اگا دیوبندے اگا لے اگا پیرانو والا پنج پیریان اگا اہل حدیث پریگ دا شمار گران دے شمار نو دقا بیماری دے امت تا لگے دلے دا چھ دے یو بل کف تکفیر کئی دا کافر دے او دا کافر دا دین چھ دا تدریجن کم عقائد جڑ شوی دا اہل سنت والجماعت د مسلمانانو چې کوم عقیده په دې دماغو کې دننه نوتی دي یا د خلکو چې کوم عقیده جوړی دي د عوامو او د مليانو او د انپړه خلکو د کم علم خلکو د ډیرو علمونو والا دا ټول عقیده داسې نه دي چې قطعي نس نه ثابت دي چې هر یو عقیده بالکل بر نه را نازله وي ډېر عقیده داسې دي چې تدریجن اغزه ته رسیدلې دي اوس دین جوړ شوی نو کچا په هغه کې نن یو خبره وکړه سوچای کافی کوي دا د يهودو طریقه گنجائش شاړو د تحقیق نشته گنجائش د تحقیق نشته تدریجن یو ځای ته مسله رسیدلې ده او بس ارو مرو به معنی او که تحقیق دی پکیو کو دا دیوی چې په خوا زمانه کې د مسله کې اختلاف د سلف په دې کې اختلاف تیر شوی دی نه بس کفر ته وته نو بهر حال يهودو کې دا بیماری وا چې یو بل به نسوارو لبه کافر وي نسوارو به يهودو له کافر وي مسلمانو داسې کار وکړه چې خپل ما بین کې یو بل ته کافر وي يهودو خو به نسوارو تا کافر وی نسوارو با یهودو تا کافر وی اخپل ما بین که یو بل تا کافر نوی چی یهودی تا ویلی وی چی تا کافری عیسائی تا ویلی وی چی تا کافری مسلمانانو دا سی تور او خو دا چی پخپل ما بین که یو بل تا کافر وائی پر نخبرو باندی لیست الیهود علی شیء دیر مبالغه د وجنه مطلق نفی کوي دلته چاړو څه چیز باندې نه دي
اصل معنی دادا علی شیء من الدین الحق، یعنی پا دین حق باندے ایچ قسم تدوی نوی. اللہ فرمائی یہودیان نسواراونا وی نسوارا یہودیانونا وی وهم یتلون الکتاب. اللہ فرمائی چھ حال دارے دویل ولی دا اللہ کتاب. عیسائیان انجیل ولی، یہود تورات ولی. تورات و انجیل ولی. پا تورات کے دا عیسائیانو تصدیق موجود دے، پا انجیل کے دا یہودو تصدیق موجود دے. تورات لکلی دی چھ عیسیٰ علیہ السلام برحق پیغمبر دے، انجیل لکلی دی چھ موسیٰ علیہ السلام برحق پیغمبر دے. نو چھ تا اگا برحق پیغمبر نا انکار کئی نو خپل کتاب نا انکار کئی دے. ستا کتاب کی لکلی دی چھ دا حق نبی دے. نو اللہ فرمائی وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَاب، حال دادے چھ دوی تورات و انجیل ولی چاگے کے دے یو بل تصدیق موجود دے، خودوی دے یو بل تکذیب کئی. اللہ فرمائی کذالکا دغشان چی دا کمی اپرت دوی غروی، کذالکا دغشان قال الذین لا یعلمون الکتاب، دغس حقا کسان ویل چی نپویدل، دغس ویل حقا کسانو لا یعلمونا چی نپویدل، یعنی بی علم و امیانن. بڑا مشرکان، مشرکان چی او اگوی سرا اسمانی کتاب نو، اگوی سرا علم و دلیل نو، بے علمہ جاہلانو بچی کمی خبری کولی، آغا سے خبری ووس اہل کتاب کوی، کتابونو ولی کوی. مشرکان دا سے خلقو چاہوئی پا بیت اللہ کی 360 بوتا یخیو، اور پا دی 360 بوتانو کی دو بوتان دا سیو چھے پا 13 زمانہ کی یو سڑے وہ آصاف نمیدو، آصاف ویوا خزوا نائلہ نمیدہ. دا دی دوارو خپل مابین کی خراب تعلقو، نو بدکاریانی بے کولی. پخوا زمانہ کی خو خلق کم تعداد نو. ایو ورز دا سیوا چھے بیت اللہ شریف خالیو، کعبہ کی ہی چوک نو. نو دی راغلل زڑکے ہوئے چھے دا خزے خالی دے چوک نشتا، نو پا کعبہ کی دن بدکاری اکڑا. دے بدکارے دا وجہ نا پروردگار عالم دا سے لعنت پر آولے گلو چھ دوارو نا کانی جوڑ شوا. کانی شکلی دے انسانانو وی خو کانی شوا. نو بیا دا آغا زمانے خلقو دا اغزے کی دا عبرت دا پارا پریخول چھ خلق برازی وینی بای چیارات سوک پا بیت اللہ کی دا اللہ کور کی ناکار اکار کئی دا حق بدا انجامی. عبرت دا پارے پریخور خوچی پیڑے تیری کی سچون بدلی نجبلا پیڑے پیراغلا دا حقوی پا نزبان دے دا بیا محترم و مکرم بوتانو بیا بے والا سجدے لگا. نا اللہ فرمائی چی چنگا مشرکان بے علم خرو اگوی نبو چکم ناکار خبر راوتے، اقص ناکار و بے علم خبر نن اہل کتاب کئی. اور پا ایمان ہوا اہل کتاب پریک دا مسلمان خم اہل کتاب دی زکر چی دا قرآن خواندان دی. نن دا مسلمانانو دا خلینا چی کمی خبر راوزی، نن چی دا دوی کمی عقیدی جوڑی دی، چی دا دوی پا دے مزغو کی کم عقائد پرات دی، دا تعویزونو پا بارا کی چی دا دوی کم نظریہ دا، دا نیکانو خلقو پا بارا کی چی دا دوی کم نظریہ دا، دا رسول اللہ دا اولاد و دا نسب پا بارا کی چی دا دوی خلقو کم نظریہ دا، دا پیرانو دا نیکانو دا میاگانو پا بارا کی چی دا دوی کم نظریہ دا، دا باچاہانو دا مفتیانو دا شیخانو پا بارا کی چی دا دوی قوم کم نظریہ دا. واللہ چہاغ دا یہود نظریہ پہ او بخی. قبرونو پا بارکی دا دوی چا نظریہ دا، روحونو پا بارکی دا دوی چا نظریہ دا. الا روحونا رازی
یره چې ما خام وظیفه و نه باسي بیا روح خپه خپه رواني بد دعا کوي چې روټه را نکړه دا الله په مهمان خانه کې اړو روټه نشته تاله را لګي روح او یا کاغه جهنمی روح ده نو هغه د اغزنا جیل نه را پرخه دی او هغه به کور له چکرې لګي د انسان په جیل کې چې ته ته خو مخام کور تراشه په دې نږدې تانه کې به بند وینه شرات له نو د الله جیل نه به څوک څنګه راځي یا به د الله جنت نه څنګه څوک وګي راځي او د کلی وظیفو پسې به ګرځي دا مسلمانانو په عقیدو کې هغه خبره نه نوته هغه شین نه نوتل کذالک قال الذين لا يعلمون الكتاب دغه څه ویناګانې دغه څه بیکاره خبره د سره هغه خلق نه کولې چې هغه سره د کتاب نو چې هغه اصاف او نائلت عبادت کول یو بت لوی بت په مکه کې د حبل په نامه باندې حبل دا د حابیل په نامه باندې جوړو چې د آدم علی السلام کم زوی مظلوم قابل شهید کړو نو هغه حابیل د هغه په نامه باندې حبل بت جوړ کړو هغه له عبادت کول یره جدا نیک سړی دی نه نه هغه نیکانو خلق لا عبادت نه دي شروع عبادت څه ته وای خلق عبادت دي ته وای چې صرف سجده ولګي نه نه یوازې دا عبادت نه ده بلا چونو چرا د چا خبره منل بلا چونو چرا د چا خبره منل د چا خبره دلیل ګڼل د قران او د سنت نه یو چت ګڼل د چا په خبره د رب کتاب پر خودل چیرې چې موږ لاغه ویلې دي چې ضروری خو نه ده ترجمه خو فرض نه ده نو هر سړی خو نشي کوي داغه په خبره د رب کتاب پر دی اتیا کالا نو دا ستاره بنه ده اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله هم دې تعالی ویلو چې د خلق خپل مليان او پیران په خدای باندې نیولي رسول الله صلی الله علیه وسلم تلاوت کولو عدی ابن حاتم راغه عیسایو خور را وسته ورته وی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پټيږي هغه خو ډېر روغ سړی من خدا لیدل نو دا د تیخت سړی نه دی راځه هغه راغی نو چراغ غاړه کې تار چولیو هغه شی اچي صلیب نشان داغه د پاره غاړه کې تار چي نن سبا د مسلمانانو لکانو مچولي چوک بوئی چې ما دم تار چولې چا زنجیر چولې نو دې چې څنګه راخکارا شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس مبارک تا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا آیت مبارک خلی باندې اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دا عدی ابن حاتم را مخامخ شو نو رسول الله اول په आवाज وکړ چې دا غاړه ندی زنجیر لري کا دا لري کا نن مولا خلق راشي لاسو کې کړه چولي غاړه کې تار چولي مولا صاحب څه وته نه وي چې معنا خپن شي ملمره جی دین خیر دې کورانی کی پروا نشتا نو هغه چې غاړه نه صلیب لري کا ارتاوي کا نږدې راغې نو هغه خو په عربه پویدو اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله د دې معنی دا دا چې نیولیو دوی خپل مليان او خپل پیران په خدای باندې نو دته تپوس کوي اے د الله رسولا دا زمون په بارکی وای یعنی عیسایانو د يهودو په بارکی وای چې مليان او پیران په خدای نیولیو رسول الله تو فرمایل چې او استاد بارکی وای نو هغه ورته وی چې د الله رسولا منګه خو خپل مليان او پیران چرم په خدای نه دی منلی من خو ورته خدای نه دی ویلی دا څنګه قران داسې خبره کړې ده په اعتراض پوښوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ورته وی چې کله به هغه تاسو لا خبره وکړه چې وبې وی چې دا کار شته ده حلال ده جائز ده نو تاسو باغه کار روا او جائز غنلو کنه وی بالکل چې ویل بیا خو مونږ ګړپړ پکې نه کوو وی چې هغه یو سیز نه وی چې ناروا ده مې کوي نو بیا تاسو نه کولو وی بالکل نه کولو وی دغه خدای دا په ایمان او دا موږ نه کوو
جواب راکې دا موږ نه کوو موږ چېرته خپل مولانا پوښتنه کړې ده چې دې باندې د قرآن او سنت دلیل شته 12 کوم ما ته وایي چې یاره جي 12 دی چندې راوړه ما ته وایي چې یاره جي ښه شپه ده خیرات پوښ کا څه دلیل شته قرآن کې کوم ځای کې الله ویلي رسول الله دا 12 کړی دی او که نه دی کړی نه اللہ فرمائی کذالک قال الذین لا یعلمون الکتاب دا غرنگا بے سرو بے پخو وینا کولا حقو کسانو چاگوی لا اللہ تا علم نور کڑے آگوی با آصاف و نائلی تا عبادت کولو آگوی با حبول تا عبادت کولو حقا کمقل خلقو چکمی خبری کولی حقا کمقل نندوی کئی یرا پلان کیا بابا را ورسے گا نو دے چې مړو کفن ولا خلقو ورک جنازه ولا خلقو وکړه کټ کې خلقو یوړو قبر ته خلقو کوس کو اوس بده تعالی را رسی نو چې دې دومره تکړه قبر لخپل ولې نتلو انا لله و انا الیه راجعون الله فرمای فالله يحكم بينهم الله به فیصله کوي دې کې مراد عملی فیصله ده عملی فیصله څنګه اللہ با جنتیان جنت تولیگی او دوزخیان با دوزخ تولیگی خبر اخلاص دا دو چنچوڑو جگڑا پیشور آلا یوینیم که پره اخوڑ بل نیم اخوڑوی چی پیسا لاؤش وکا بیا با دی جگڑی نکی نو دارنگی چی چوک مسلمانانو سرا قرآن سرا جگڑ کئی اختلاف کئی یہ رجی دا پنچپیریان دیو دا وحابیان دیو دا پلانے دے او دا ڈنگرے دے اللہ فرمائی دوی کی بزا عملی فیصلہ کوم بس دا خلق چی دا سوک دا باندے بدلگی دا با جنت تولے گم او دی با جہنم تولے گم او تاسو لپتا دا چی جہنم تکلا جہنم یا اللہ شی نوی گیر چاپیر بدا سی گوری یو خواب بل خواب گوری یو بل تبوائی چی یار جی اپلانے نخکاری بیا با اللہ تسوالو کی اے پروردگار عالم ما لنا لا نرى رجالا نعدهم من الاشرار اے اللہ چل شوے دے منگ باندے چھ منگا آغا خلق جہنم کی نوینو چھ منگ باورتا شریانو شرپسندوے ما لنا دیکھیں نکتہ دا یعنی دا یقین خوئے نو چاگوی جہنم کے نشتا شتا خودی خو مالنا پا منگت سے چل شوئے منگے ولی نوینو سترگی مو خرابی دی نظر مو خراب دے منگنا چرتا پہاڑ دیوال باندی پنا دی شتا خو ضرور بھی دا خو یقین و چشتا وی خوئی مرا پنچ پیرے با سنگا جہنم تنزی یا با وحابی څنګه جهنم ته نزي دوی خود لسم نکولو اے د دې دا معنا نه ده چې مونږ د جنت داوا وکړو اسې د مسلې په یولو د پاره و مونږ کې ک شرک وی مونږم جنت ته نشوتلې مونږ کچره قران او سنت نه منو مونږ هم جنت ته نشوتلې اونن سبا شرک عام شوه زمونږ رګ رګ تن نه وته کم خلق چې ځان لموحدین وایو مونږ پا منگ کے شرک سرایت کرے بعض افراد مولا درجے ترسولی شخصیت پرستی مو شروع کرے دا بے دینی مو شروع کرے دا اللہ دے رحمو کی نو دعوی نکو منگا سے مثال خبرم اکڑا اغوی بوئی چھ جہنم کے خوخام مخاشتوی زکا چھ شر یہ جوڑولو ہر زے کے شر جوڑ کرے ہو یر جی باڑا کم شر جوڑ کڑے ہو یر جی کورما کم شر جوڑ کڑے ہو یر جی ہر زے کی چیوی نو بغیر دا شرع کار نوی یا اللہ دا منگولی نو گورو جہنم کے اللہ باورتی چاہ جنت کی دی تاورت شریعان وی شریح ہویا کا سڑے دستاسو پنس باندے چاہا دا اللہ پا دین باندے جگڑ کئی اللہ اکبر اللہ فرمائے فاللہ یحکم بینہم اللہ با عملی فیصلہ کوي د دوی په مابین کې جنتیان به جنت تواچوي جهنميان به جهنم تواچوي کلا یوم القیامت پورز د قیامت قیامت تا قیامت ولی وی قیامه ودریدل تویلې کی نو قیامت ته هم قیامه زکوي چې ټول خلق به د قبرونو نرا پاسي میدان محشر کې رب العالمین ته نیغ ولاړوي قیام په حالت کې خوځیدې بنش
ټول دنیا به ولاړوي الله ته. نو ځکه ورته یوم القیامه وي، د ودرېدو ورځ د الله مخې ته به ولاړوي. نو پروردگار عالم فرمایي چې دلته خو دوی دعوی کوي، د جنت دعوی کوي، نو زبا د دوی په مابین کې فیصله کوم په ورځ د قیامت کې، فیما په هغو خبرو کې کانو فیه یختلفون چې دوی په هغې کې اختلاف کوي. بس لفظي ترجمه ګورئ دوباره. وقالو او دوی وایي لن يدخل الجنة هیچ چرے بداخل نشی جنت تا الا من مگر اغسوک کان هودن چی یهودی وی او نصارا یا نصرانی وی، یعنی چی یهودی نوی نو جنت تا نشیتلے یا نصرانی نوی نو جنت تا نشیتلے. اللہ فرمائی تلک امانیہم داد دوی ارزوگانی بے دلیل خبر دی. قل تورتو آیا ہاتو برہانکم راوڑے یقینی دلیل ستاسو ان کنتم صادقین کتاسو رشتینی ہے. بلا بلکہ حقیقت دا سے نہ دل کتاسو آئے. بلا من اسلم وجهه بلکہ چاچے تابے کو جان خپل للہ اللہ تام وهو محسن او دے خیستہ عمل والاو فلہ اجره نو دلرا ثواب دا عمل ددے عند ربه پنز درب ددم ولا خوف علیہم او نبدوی او نبوی پدوی باندے ہچ یرام ولا خوف علیہم ہغا ورد چاگے کے بطول خلق یریگی. اللہ فرمائی ولا خوف علیہم او نبوی ہچ یرا پدوی باندے ولا هم یحزنون او نبدوی غمجن کیگی. وقالت الیہود اووائی یہودیان لیست النصارى چی ندی نسوارا علا شیئن پہیس دن باندے. وقالت النصارى اووائی نسوارا لیست الیہود چی ندی یہودیان علا شیئن پہیس دن باندے. اللہ فرمائی وهم یتلون الکتابا او حال دا دے چلولی دوی دا اللہ کتاب آگے کے خود یو بل تصدیق موجود دے دوی بیا ہم دا یو بل تکذب کرے حق نبی نمانی دا یو بل. کذالک دغس قال الذین وائی حق کسان لا یعلمونا چھ نپوہدل یعنی بے علم دوی سر خو کتاب دا اللہ ور سر دے تورات ور سر دے انجیل ور سر دے. اللہ فرمائی کذالک قال الذین دغس ویلحق کسانو لا یعلمونا چھ نپوہدل مثل قولہم پشان دوینا دوی یعنی د جاہلانو پشان وینا شروع کڑام. نو فاللہ یحکمو اللہ با فیصلو کی بینہم پمینز دوی کی یوم القیامت پورز د قیامت باندی فیما پہغت سکے کانو فیہے چیودو پہغے کے یختلفون اختلاف کولو دوی پکمشی کی مختلفو داغی فیصلہ بوشی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یوم الگری دعا دا پارا پیل کڑے دے چھپلارے وفات تے ٹھول ورطا دعاو کے یا اللہ والد سے بھی مغفرت نصیب کا. یا اللہ چو سمرہ زمن مسلمانان ارونا وفات تی دا ٹھول مغفرت نصیب کا. یا اللہ لوئے سفر پا خوشالے کا. یا اللہ سمرہ کسان چراغلی دی جماعت تا قدمون نے کہتلو کی واچوا.
یا الله کوم زنانو چې کور کې غوګنی ولې دی یا الله یا د نت پسترګه چا ورته غوګنی ولې دی یا الله د عمل توفیق ورکا پروردگار عالم د هر قسمه آفات او د شیطانتونو او د دی وایرسونو نه ټول ملګری استاتا یا الله زمنګ د ملک او د تمام اسلامی ملکونو حفاظت